د درد په غېږ کې ورځې شپې مې وکړې د وحشتونو تماشې مې وکړې ډېر ښه د هغو سترګو د خمار په مینه والله بلا بلا نشې مې وکړې سلامونه خوږو ستړي مه شئ امیر بېقرار یم او دا وخت د حسن طلبګار خوبیاني صاحب سره ولاړ یو نو راسره یې واورئ اوس غزل د سره شریکوم مطلب ده چې تور ګلاب او کلونګې لولکیه تور ګلاب او کلونګې لولکیه که بیخي سکڼ غنم رنګې لولکیه او شعر دی چې لیونی جام د شرابو که غزلې لیونی جام د شرابو که غزلې کنا مستلی د چنګې لولکیه او شعر دی چې سل نازه ډک محفوظ کور دی کتلی سل نازه ډک محفوظ کور دی کتلی چې مې زړه ته په غورځنګې لولکیه او شعر دی چې لرې نه ده ډېر اشراف به درویزګر کړي لرې نه ده ډېر اشراف به درویزګر کړي ته هغه بوټی د بنګې لولکیه او شعر دی چې تخیل کمیدې کان د ملغلرو تخیل کمیدې کان د ملغلرو ته مې خیال سره همسنګې لولکیه او شعر دی چې کړي شوک شوک په نرمو ګوتو تنکي زړونه کړي شوک شوک په نرمو ګوتو تنکي زړونه ته لا څنګه شوخ و شنګې لولکیه او مقطع ده چې خراج دی د ښایست مني بیا ولې چې خراج دی د ښایست مني بیا ولې طلبګار سره په جنګې لولکیه مطلب ده چې رنګ زی د خودسرو له بازاره بس رنګ زی د خودسرو له بازاره بس دا چې زنځیر پریوت له شرنګاره بس او شعر دی چې غیږ ته د ماښام د ښایست نور پریوت غیږ ته د ماښام د ښایست نور پریوت شور لاړ د مینو د توت خاره بس او بل شعر دی چې وران کور د قیامت شور او وړه مرغۍ وران کور د قیامت شور او وړه مرغۍ لاس مې ځکه واخیست له ازاره بس او حسنه ټول وجود مې سترګې سترګې دی حسنه ټول وجود مې سترګې سترګې دی ځان ساته په سنډه له اظهاره بس حسنه ټول وجود مې سترګې سترګې دی ځان ساته په سنډه له اظهاره بس او یخه د سپوږمۍ رڼا بل چنګو مې یخه د سپوږمۍ رڼا بل چنګو مې غوږې ما ارشاد وایه خماره بس او شعر دی چې چوپ به وي کمرې د ښکلي مخ کې هم چوپ به وي کمرې د ښکلي مخ کې هم عشق شمزار ستا له اګداره بس او مقطع ده چې سترګې د اوښکو نه راډکې شوې سترګې د اوښکو نه راډکې شوې وی خوښ مې نه طلبګاره بس ډېره مهرباني مننه چې